some things, not their powers. And I said him, sorry, Raja Man Singh, he was a great fighter. So for that, Akbar gave him a title, an honor. You should use with your name, Singh. After he called Man Singh. Singh in Hindi, for the Singh we use lion. Lion Singh. In Hindi we use Singh. For lion? Lion. Means you are just like a lion. And after that time it became a train. No, I don't need. Excuse me, sir. He's going to buy. Yeah. Where do you buy? Please go with him. Ji. You go with him to buy. Yeah. Look, film madari hua kya? Haan. Da de Jaipur de Amer Palace da. چې شاوخوا ته داسې دیوالونه ترتاو دي او دغه لاندې انګړې د فیلانو انګړ ورته ویلې. فیل یو ډېر قوي هیکله حیوان ده. دا ښوده په دې باندې د خپل قدرت ښودو. دا دلته وایي نشته وو دغه تخته کې نشته کړي دلته. او دا درې څلور دروازې لري. دغه اول انګړ ده. داسې بیا راځو اوس ورته ولاړ یو په دې دروازه باندې ننوځو. دغلته بیا دویم انګړ ده. په دغو انګړو کې به دغه هغه به دې هغه کې ناست وو. دلته دا بختیار شاه ته ښکارېږي او دا بل کې دې کې به دا پاچاهان ناست وو. دوی به د لاندې دلته به د عسکرو مارش وو او د پړانګانو جنګونه به وو. د فیلانو ننداره به یې ورته کوله. هغه پاس کونج کې به یې ډولونه ورته ویل. د هغه په اساس باندې به اوس ما د ډول وي غوږ ورته ونیسي. اورېدل کېږي دغه ډول. هغه پاس کوټه کې وو. هلته به یې دغه هغه ورته کوو ډول تو ښکاره که بختیاره ګوته ورته ونیسه کوم چې کېده دغه بېغ څنګ کې به هم ورته ناست وو. د دروازو په سر باندې به یې ډولونه ورته ویل. د دغه په اساس به دغه فیلان او یا زمریان او یا عسکر یې د یا رقاصې به یې ورته ګډېدلې او دلته به دغه پاچا ورته ناست وو. ښه پاچاهي تېره کړې ده. او شاوخوا ته دا ټول دیوالونه ترتاو دي. یو ډېر غټ ښار ده داسې چې ورته وګورې. دا ټولونه یې داسې دیوالونه تاو کړي.